د مهربانه څښتن تعالی په نامه السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، څنګه استئ؟ په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه د تل په څیر په منظم شکل سره تعقیب کړئ. نو راځو خپل درس پیلو. البته مخکې د دې نه چې نوې موضوع پیل کوم، یو ځل د تېرې موضوع یادونه هم کوم چې تر څو تاسو ته د تېرې موضوع په ښه شکل سره یاد شي. نو موږ تاسو په تېر لوست کې چې ویلي وو، د توانونو ویش مو لوستی وو، یا د توانونو تقسیم، چې د دې په اړه موږ تاسو تېر لوست کې معلومات پیدا کړي چې موږ تاسو څنګه کولی شو توان لرونکي تقسیم سره ورساو. نو د هغې دپاره مو هم ځینې قاعدې لوستې وې چې لومړۍ قاعده موږ او تاسو د توانونو په ویش کې په داسې شکل سره ولوستله چې که چېرته موږ او تاسو د ویش حالت کې موږ او تاسو ولرو چې قاعدې مساوي وي خو توانونه مختلف وي، نو په دې صورت کې بیا موږ او تاسو وایو چې د صورت له قاعدې نه د مخرج، البته د صورت له توان نه د مخرج توان چې کوو منفي کوي، او پر یوې قاعدې د توان په حیث لیکو. او بل مو داسې ولوسته چې که چېرته قاعدې مختلفې وي خو توانونه مساوي وي، نو په هغه صورت کې صورت تقسیم پر مخرج باندې کوو، او د دې توان مجموعي توان په حیث یا هغه عمومي توان په حیث باندې ورته لیکو. او بل موږ تاسو ولوسته چې کچیرې په ویش کې د مقسومه قاعدې مقسوم علیه، او یعنی دا قاعدې هم توپیر ولري او توانونه هم یو بل سره توپیر ولري، نو د ویش د حاصل د پیدا کولو لپاره موږ تاسو لومړی هر یو عدد توان نه رفع کوو، یعنی حاصل یې لاسته راوړو، بعد د هغې نه دواړه عددونه مقسوم پر مقسوم علیه باندې تقسیم. نو دا هم زموږ او ستاسو د تېرې موضوع وله چې دا دوباره تاسو ته یادواري وکړه. نو راځو خپله نوې موضوع پیلو، چې نوې موضوع مو هم د صفر او منفي توان دی چې وویشتمه پاڼه ده. نو مخکې د دې نه چې د صفر او منفي توان ته راشو چې څنګه کولی شو هغه عددونه چې توان یې صفر وي او هغه عددونه چې توان یې منفي وي څنګه رفع کړو، نو د هغې نه مخکې به زه تاسو ته یو پوښتنه ووایم چې تر څو دا پوښتنه هم وکولی شي تاسو ته د نوي درس لپاره یو انګیزه درکړي، او کولی شي بیا د دې پوښتنې ځواب راته کمنټ کې راواستوئ. د دوه په توان د درې عدد حاصل پیدا کړی، او آیا کولی شي د دوه په توان د صفر مساوي عدد پیدا کړو، او آیا عددونه د صفر په توان لیکلی شو، او وروستی دا چې آیا عددونه د منفي عدد په توان سره هم لیکلی شو که نه. نو کولی شئ تاسو د دې پوښتنې ځواب راته کمنټ کې راواستوئ. اوس راځو موږ او تاسو د صفر او منفي توان ته. نو د دې دپاره چې تاسو دا د صفر او منفي توان باندې ښه پوه شئ، زه راځم تاسو ته لومړی یو څو مثالونه کاروامه، او بعد د هغې نه موږ او تاسو د دې دپاره یو عمومي قاعده وایو. ښه، اوس لکه څرنګه چې وینئ موږ او تاسو دلته توان لرونکي عددونه لرو، او البته د دې توان لرونکي عددونه د ویش په حالت کې لرو. نو موږ او تاسو د دې هر یو چې کوو هغه حاصل یې لاسته راوړو او دلته یې لیکو. البته دلته هم تاسو ته دوه په توان د څلور لیکمه، د ای پر ځای باندې دوه په توان د څلور تقسیم د دوه. اوس راځو موږ او تاسو دوه په توان د څلور تقسیمو پر څو باندې؟ تقسیمو پر دوه باندې. کولی شو په داسې شکل سره هم ولیکو چې دوه په توان د څلور تقسیم پر دوه. نو موږ او تاسو توانونو د رفع کولو دپاره چې لوستي وو، د ویش حالت کې موږ او تاسو ویلي وو چې که چېرته قاعدې مساوي وي د مساوي قاعدو نه یوه قاعده لیکو، او د صورت له توانه د مخرج توان منفي کوو. دا یو حالت. او بل موږ او تاسو کولی شو دا توان بیرته د ضرب په شکل سره ولیکو. موږ او تاسو ویلي دي چې دا توان اصل کې څه شی ده، د یو شان عددونو د ضرب په شکل دا مجموعه موږ او تاسو کولی شو توان په شکل ولیکو. نو کولی شو په داسې شکل هم ولیکو چې دوه څلور ځلې په خپل نفس کې ضرب کړو، یعنی کولی شو په داسې شکل دا هم ولیکو. تقسیم د څو کوو؟ تقسیم د دوه. نو دلته موږ او تاسو ګورو چې صورت کې عددونه ټول د ضرب په حالت کې دي، دا د مخرج سره د اختصاریدای شي. نو دا دوه د دوو سره څه کېږي؟ اختصاریږي. یو دوه دوه، یو دوه دوه، او دلته مجموع کې څه پاتې شو؟ دوه ضرب د دوه، ضرب د دوه او ضرب د یو. نو یو ضرب د دوه دوه، دوه ضرب د دوه څلور، څلور ضرب د دوه هم څه کېږي؟ اته. او له بلې خوا نه که په دې طریقې موږ او تاسو مخته لاړ شو چې موږ او تاسو تېر لوست کې هم لوستي وو چې د صورت له توان نه د مخرج توان منفي کوو، نو دلته ګورو چې قاعدې یو شان دي، نو د مساوي قاعدو نه یوه قاعده لیکو، او صورت توان څو دی؟ څلور. څه شی ورنه منفي کوو؟ د مخرج توان. مخرج توان څو دی؟ یو. نو دوه په توان دی څلور منفي یو، دوه په توان دی څلورو نه یو منفي کوو، حاصل یې څو پاتې کېږي؟ درې. نو دوه په توان د درې مساوي د څو سره راځي؟ مساوي د اته سره. نو کولی شو د دې حاصل دلته ولیکو چې مساوي اته. او بل راځو دوه په توان د درې تقسیم د دوه کوو.
دوه په توان د درې تقسیم د دوه بیا هم کولی شو په دواړو شکلونو سره دا ولیکو، هم د ضرب په څیر ولیکو هم د تاوان په څیر. نو دوه په توان د درې تقسیم د دوه چې دا مساوي کېږي، د دواړو مساوي قاعدې دي، د مساوي قاعدونه یوه قاعده لیکو. البته د دوه توان دلته څو دی؟ یو. نو د صورت توان نه مخرج توان منفي کوو، نو لیکو درې منفي یو چې دا مساوي کېږي دوه په توان دی. درې منفي یو مساوي د څو سره راځي؟ مساوي د دوو سره. نو دوه په توان د دوه مساوي د څو سره شو؟ مساوي د څلور سره. نو د دې حاصل مو هم لاسته راوړ. اوس راځو دوه په توان د دوه تقسیم د دوه کوو. بیا هم دلته د دې توان دوه دی او د دې توان یو دی. صورت توان د مخرج توان منفي کوو، دوو نه یو منفي کوو، حاصل یې مساوي د څو سره راځي؟ حاصل یې مساوي کېږي یو. البته قاعده یې څو ده؟ قاعده یې دوه. نو دوه په توان د یو بیرته څو کېږي؟ خپله دوه کېږي. بالاخره راځو موږ او تاسو وایي دوه په توان د دوه تقسیم د دوه، او د دې دواړو عددونو توانونه څو دي؟ یو. راځو هم د توان له مخې نه مخته وړو او هم یې د تقسیم په شکل سره مخته وړو. ګورو د دې حاصل څو راځي. دلته موږ او تاسو وایي چې دوه تقسیم د دوه، یعنی په داسې شکل سره لیکلی شو کنه. نو تقسیم حالت کې موږ او تاسو وایي چې یو دوه دوه، یو دوه دوه، یو تقسیم د یو مساوي د څو سره کېږي؟ مساوي د یو سره کېږي. نو اوس که چېرته موږ او تاسو دا د توان له نظره دا حاصل یې لاسته راوړو، څنګه یې لاسته راوړلی شو؟ بیا هم حاصل یې یو راځي. خو دلته تاسو ښه متوجه اوسئ، موږ او تاسو لرو چې دوه په توان د یو تقسیم د دوه په توان د یو. نو د مساوي قیدونه یوه قاعده لیکو، صورت توانه د مخرج توان شي کوو منفي کوو. نو لیکو چې یو منفي یو دا مساوي کېږي د دوه په توان د صفر. یو منفي یو څه کېږي؟ صفر. نو دوه په توان د صفر شو. اوس دلته دا دوه په توان د صفر قیمت موږ او تاسو څنګه لاسته راوړلی شو؟ آیا دا دې حاصل لاسته راوړلی شو که نه؟ هو، مخکې د دې نه چې موږ او تاسو دلته دوه په توان د صفر ته راشو، موږ او تاسو همدا مثال د ویش له لارې هم حل کړه چې دوه تقسیم د دوه حاصل څو شو؟ یو شو. نو موږ او تاسو وایي چې دوه په توان د صفر هم مساوي د څو سره راځي؟ دا هم مساوي کېږي د یو سره. نو که چېرته تاسو ته څوک ووایي چې دوه په توان د صفر یا درې په توان د صفر حاصل یې ولې مساوي د یو سره راځي؟ دا حاصل بېرته هماغه د تقسیم حالت موږ او تاسو په نظر کې نیسو چې دلته دواړه قاعدې مساوي وي. د مساوي قاعدونه مې یوه قاعده ونیوله، د صورت له توانم د مخرج توان منفي کړی، نو توان یې صفر راځي. خو که چېرته موږ او تاسو بېرته په داسې شکل اختصار کړو، حاصل یې یو کېږي. نو د دې له مخې نه دا قاعده موږ او تاسو د توان کې وایو چې هر عدد په توان د صفر مساوي د څو سره راځي؟ مساوي کېږي د یو سره. که چېرته ولرو لس په توان د صفر، د دې حاصل هم مساوي د یو سره کېږي. که چېرته ولرو چې دوه سوه شل په توان د صفر، بیا هم حاصل مساوي د څو سره راځي؟ مساوي د یو سره راځي. په همداسې ترتیب سره موږ او تاسو کولی شو نور مثالونه هم پکې حل کړو، یا د مثال په ډول که چېرته زه دلته تاسو ته ولیکم پنځه ویشت په توان د صفر، یا ولیکو چې درې څلوېښت په توان د صفر. د دې پنځه ویشت په توان د صفر حاصل مساوي د څو سره کېږي؟ مساوي د یو سره. او درې څلوېښت په توان د صفر حاصل مساوي د څو سره کېږي؟ د دې حاصل هم مساوي کېږي د یو سره. اوس راځو یو بلې قاعدې ته، چې بله قاعده یې موږ او تاسو ته وایي. وایي که چېرته موږ او تاسو د منفي توان ولرو، او موږ او تاسو دې ته اړتیا ولرو چې هغه مثبت توان ته واړو، څنګه یې اړولی شو؟ او یا که چېرته غواړو یو مثبت توان منفي توان ته تبدیل کړو، څنګه یې تبدیلولی شو؟ نو د دې دویم قاعدې دپاره هم زه تاسو ته یو مثال لیکمه چې عمومي قاعده موږ او تاسو ورته لرو. او دویمه قاعده هم موږ او تاسو شی لرو، ای په توان د منفي ان، یعنی هر عدد په توان د منفي. نو د دې حاصل مساوي د څه سره راځي؟ حاصل یې مساوي کېږي هماغه عدد په توان د مثبت، خو څه شی ورسره؟ معکوس شکل سره. نو دلته ای په توان د منفي ان لرو چې دا مساوي ده د دې د معکوس مثبت حاصل سره، چې یو پر ای په توان د ان راغلی دی. که چېرته موږ او تاسو ولرو چې دوه په توان د منفي درې، دا مساوي کېږي د څو سره؟ یو پر دوه په توان د درې. خو بیا هم موږ او تاسو څنګه ویلی شو چې د دې منفي توان حاصل مساوي د څه سره راځي؟ معکوس د هغې عدد په توان د مثبت سره. که چېرته تاسو دې ته مثال ته توجه وکړئ چې موږ او تاسو لرو چې دوه په توان د دوه، دوه په توان د دوه حاصل مساوي د څو سره راځي؟ حاصل یې مساوي کېږي د څلور سره. او یا که چېرته موږ او تاسو البته بل مثال په نظر کې ونیسو چې دوه په توان د صفر، دا مساوي د څو سره راځي؟ دا مساوي د یو سره راځي. خو کله چې دلته موږ او تاسو ګورو چې توان د مثبت نه بیا د منفي لوري طرف ته ځي، طبعاً منفي عددونه ټول د څه شي نه کوچني دي؟ د صفر نه کوچني دي. نو پر دې معنا چې دلته هر عدد چې موږ او تاسو لیکو، دا دوه په توان د درې شی ده، دوه په توان د درې
حاصل مسید څو سر راځي حاصلې مساوي ده اته سره یعنی یو پر اته راځي نو تاون چې دا یو تقسیم د اتو کو حاصلې ډیر کوچنی راځي بلکې د منفی عددونو طرف ته ځي نو د دې له امله بیا موږ تاسو کولی شو چې منفی عدد توان حاصلې مساوي کیږي د مثبت عدد توان البته معکوس شکل سره نو د دې له مخې بیا موږ تاسو کولی شو په مجموعي یا کلي ډول ولیکو وای چې هر عدد په توان د منفی حاصلې مساوي کیږي هماغه عدد په توان د مثبت معکوس شکل سره نو کولی شو یو بل مثال ورته په نظر کې ونیسو د مثال په ډول کچیر ته ولرو چې درې په توان دی منفي څلور نو د دې حاصل موږ تاسو څنګه لیکلی شو موږ تاسو د دې حاصل لیکلی شو چې یو پر درې په توان دی څلور البته دا معکوس شکل مثبت توان سره م ولیکه او بل موږ تاسو کولی شو په دویمه طریقې سره هم ووایو یعنې هر عدد په توان د منفي حاصلې مساوي کیږي هماغه عدد په توان د مثبت دی معکوس سره نو که چیرته تاسو نه څوک پوښتنه وکړي چې څنګه دا بیرته معکوس کیږي او توان یې مثبت راځي نو کولی شو موږ تاسو داسې شکل سره هم ووایو چې د دې دریو په توان د منفي څلور مخرج څو دی مخرج یې یو دی نو کله چې موږ تاسو دا معکوس یا سرچپه کړو نو دا یو صورت ته راځي او درې په توان د څلور مخرج ته راځي او علامه یې څه کوي تغییر کوي د توان او علامه یې مثبت کیږي نو یو پر درې په توان د څلور او کولی شو دا نور هم ساده کړو چې ولیکو یو پر درې په توان د څلور یعنې درې په خپل نفس کې څلور ځلې ضربو چې درې په خپل نفس کې څلور ځلې موږ تاسو ضرب کړو یعنې په داسې شکل سره لیکلی شو چې درې ضرب د درې ضرب د درې او ضرب د درې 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 نه کیږي نه درې هم اوویشت کیږي اوویشت ضرب د درې کو حاصلې مساوي د څو سر راځي حاصلې مساوي کیږي د یو اتیا یعنې یو پر یو اتیا سر چې دا هم د دې حاصل شو کولی شو نور مثالونه هم ورته ولیکو د مثال په ډول منفي پنځلس په توان دی منفي یوویشت چې دا مساوي کیږي غواړو دا په مثبت توان سره ولیکو نو کله چې دا مثبت توان سره غواړو ولیکو نو د دې معکوس شکل یې لیکو یو پر منفي پنځلس په توان دی دولس البته یوویشت نو دلته موږ او تاسو ګورو چې پنځلس علامه منفي مثبت نه شوه نو موږ او تاسو وایو چې یوازې د توان علامه څه کوي تغییر کیږي چې کله موږ او تاسو معکوس یا سرچپه کوو د پنځلس علامه نه مثبت کیږي خو که چیرته موږ او تاسو برعکس داسې یو عدد ولرو د مثال په ډول که چیرته موږ او تاسو داسې یو عدد ولرو چې پنځه په توان دی یو پر پنځه په توان دی درې ولرو او غواړو دا عدد چې مخرج کې دی دا صورت ته راشي نو څنګه یې تبدیلولی شو بېرته همدا عدد لیکو پنځه په توان دی درې نه لیکو مثبت درې نه لیکو بلکې څه لیکو منفي درې ځکه د دې معکوس بېرته څه کیږي منفي کیږي د منفي معکوس بېرته موږ او تاسو مثبت لیکو چې کله مخرج ته راشي او کله چې غواړو مخرج نه صورت ته یوسو نو توان علامه څه کیږي منفي کیږي نو دا هم مختلف مثالونه چې موږ او تاسو په د صفر او منفي توان کې کار کړل او ورباندې پوه شولو نو زموږ او ستاسو نننۍ موضوع همدومره وه چې موږ او تاسو په ټوله کې نن د صفر او منفي توان باندې خبرې وکړې او وم لوسته وم ویلې چې که چیرته یو عدد ولر چې توان یې صفر وي یا هر عدد وي چې توان یې صفر وي نو د دې حاصل مساوي د څو سره راځي حاصل یې مساوي کیږي د یو سره البته په دې کې هم یوازې یو شرط دا دی چې هر عدد موږ او تاسو وایو چې په توان د صفر خو دې هر عدد کې به د صفر خلاف عدد یعنې هر عدد په کې لیکلی شو منفي درې منفي دوه مثبت منفي کسري هر رقم عددونه یا جذري عددونه لیکلی شو خو د صفر نه پرته ټول عددونه موږ او تاسو ویلی شو چې د هر عدد په توان د صفر مساوي د یو سره کیږي او بل موږ او تاسو وایو چې هغه عددونه چې توان یې منفي ده د هغې عدد معکوس په توان د چی سر راځي په توان د مثبت عدد سره راځي نو زموږ او ستاسو نننۍ موضوع همدلته پای ته رسیږي او د همدې درس پوښتنې هم ستاسو کورنۍ دنده ده حلوئ بیا ماته به کمنټ کې راستوئ او که چیرې غواړئ د کتاب پی ډي اف ترلاسه کړئ د ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجود دی هغې ځینې ترلاسه کولی شئ راتلونکي درسه پورې تاسو ټول په بخون کې خدای سپارم د الله په امان.